Assalamualaikum दोस्तानों, उम्मीद है बिल्कुल बहे बिल्कुल ईद व वेश मानिए जगह मानिए जो नारंग का गाने रहता करिया और चुमर का तुम तेरे शरता सुपर भाई यो जबरदस्त ना गुरु क्या बोले नारंग का गाना रहता करते زنگا ناران کاغان تر وړی سوی دو ماشاءالله تاسو کته شي ډیره زبردسته ویو ده او دا زموږ ملګری دلته وګوره شعیبه دلته وګوره سلام وګوره دلې دا ناران بازار دی سیدنیو جیل سیف الملوک تا او دلتا دو سرا ملگرین دی کم کسان جن سرا گلیو دیرا خول خستان زهره دا تاسو کتشای تاسو پیغوانی دا گو گو رای دا ویو تاسو گو رای نو دا واور موسم جولای میاشتو ګورا دا غرونو منی ووري او کا در سره زون سره میر سلام ولیاړ دی څنګه لګي ډیر زیات مزه یو پلا مزه ووري نک او ور ډیر زیات نه شي او بیا دی یخ او ډیر زیات یخ بیا او بس موسم نه جوړ کړو مزه تر اوسه دا او دا کال کې خلک لري چلا ملي بندارا ګیر زیات خلک را روان دي سیمو را روان دي او امید لرم چې څومره کتونکي هر یو کس ته پکار دي چې یو ځل راشي دا اوس جولای میاشت وګوره زوږه واسکټونه کوټونه خلکو اوسي ډېره یخني یا په غرونو باندې واورې پرتې دي او ښه زبردست سینګی مې ځای نو څومره کسان ته پکار دي څومره کسان یې څومره پکار دي چې راشي ښایسته یې جامې پکار دي Thank you.
زیاده کړی سپیشل دا مسیرې دا بازار او بس ناران تم خدا حافظ وي او ډېر ښایسته خوند یې وکړه ستا نظارې وي پکې تاسو به انشاءالله په وکتلې مي او